السلام علیکم دوستانو زما چینل ته به هم خراغلاست په دې ویډیو کې تاسو سره د کوپری کیک د جوړولو طریقه شریکوم دا کیک ډیر خوندور او نرم نزی باور لرم که یو ځل مو جوړ کړلو نو د کورنۍ غړي به مو درنه بیا بیا د دې کیک په خولو غوښتنه کوي اول به یو لوښي کې نیمه پیاله غوړي څلور قاشوغې ویلې شوي کوچ پاو کم یو پیاله بوره واچوئ او ښه سره مکس کړئ دا تاسو کولی شئ په لاس او یا هم برقي مکسر سره مکس کړئ دا مو چې ښه سره مکس کړل بیا به پکې درې دانې هګۍ واچوئ او دا به هم ورسره ښه ګډ کړئ ورپسې به نیمه پیاله شیدې هم واچوئ او دا به هم ورسره ښه مکس کړئ بیا به پکې یوه وړه قاشوغه سپینه سرکه هم ور اضافه کړئ ما پکې دغه سرکه چې تاسو په ویډیو کې ګورئ کارولې ده مګر تاسو کولی شئ هر ډول سپینه سرکه وکاروئ او دا تاسو کولی شئ په آسانۍ سره هر افغان یا هندي دوکان نه ترلاسه کړئ کله مو چې دا ښه سره ګډ کړل بیا به پکې یوه وړه قاشوغه ونیلا او یا هم د ونیلې بوره واچوئ او دا به هم ښه ورسره ګډ کړئ ورپسې به یوه پیاله اوړه یوه غټه قاشوغه بیکنګ پوډر او نیمه پیاله کوپرا واچوئ د هر څه ښه سره مکس کړئ دوستانو که تاسو کوپرا ډیر خوښیږي نو تاسو کولی شئ نیم پیالې پر ځای یو پیاله واچوئ هر څه به تر هغه سره ښه مکس کوئ تر څو دغسې یو مخلوط دی جوړ شي کله چې د کیک مخلوط تیار شو بیا به د کیک لوښی راواخلئ پروا نه کوئ چې هر ډیزاین یا شکل کې وي لوښی به اول کوچو سره غوړ کړئ بیا به دغه کاغذ پکې کیږدئ بیا به دوباره لږ غوړ کړئ تر څو کیک ورپورې وننخلي بیا به د کیک د مخلوط ټول پکې ښه صحیح واچوئ او لوخه به دوه درې وارې ښه وټکوئ بیا به تیار ګرم شوي داش په یو سل اتیا درجو کې دېرش نه تر پنځه دېرش دقیقو پورې کیږدئ پنځه دېرش دقیقې بعد کیک دغسې تیارېږي اوس به یې لوښی لرې کړئ او پرېږدئ چې لږ یخ شي بیا به یې په سر باندې شات یا اوبلنه مربع ووهئ ځکه چې وروسته باید په سر یې کوپرا وشیندو او شات یا مربع وهل دا مرسته کوي چې کوپرا کیک پورې ښه ونخلي دلته ما تقریبا پنځه غټې قاشوغې کوپرا په سر یې وشیندله تاسې کولی شئ د خپلې خوښې په اندازه کوپرا پرې وشیندئ اوس نو کیک بیخي آماده دی کولی شئ نوشجانې کړئ دوستانو دا ریسیپی حتما یو ځل کور کې امتحان کړئ او خپل نظرونه په کومنټ کې راسره شریک کړئ او که زما چینل ته نوي راغلي سبسکرایب مو هیر نشي او دا ویډیو خپل دوستانو سره هم شریک کړئ مننه